پرون په باجوړ کې دماکې وشوې، نن په مردان کې چاودنه شوې ده. بیا د پښتنو میندو زمن په وینو لمبېدلي دي. او زموږ پښتانه چې څوک هم په سوشل میډیا کې ډېر مشهور دي، هغه خو له ځانونو پوډریان جوړ کړي دي. آیا ریاست او دا خلک چې دا څوک په تاسو کې چاودنې کوي وژني مو، د دوی په دې شیانو فکر نه دی چې هلته په باجوړ کې د پښتنو خپې ټوکړې ټوکړې خلکو په لاسونو کې اخیستي دي. نن په مردان کې پښتانه په وینو لمبېدلي دي. او زما پښتانه دا ټولو د ځانونو پوډریان جوړ کړي دي. او د پوډریانو په سټایل کې د روډو په غاړه د څه شي دپاره، د لایک او د ویوز دپاره. و ظالمانو کم از کم دومره ټرینډ خو په دې خپلو پښتنو وچلولې که د یو خپه خپه باندې مو چې وچلولو. بله ورځ د یو سابقه سنیټر خپه غوڅه وه، ټوټه ټوټه وه په لاس کې انسان اخیستې وه. 400 میټره لرې یې د لاسونو د خپو ټوکړې پیدا شوې وې. او پښتانه څه کوي؟ پښتانه د پوډریانو په ټرینډ کې ځانونه راولي. دا خلک تاسو نه ویني چې یو خوا ستاسو میندې ستاسو بچي یتیمانان کېږي، میندو مو کونډې کې بورېږي، بل خوا موږ د ځانونو پوډریان جوړ کړي دي. کم از کم دومره خو وکړئ لکه د پوډریانو په ټرینډ کې مو چې ځانونه شریک کړي دي، دومره خو د خپلو پښتنو په وینو ټرینډ وچلوئ. لکه د اوښ په خپه مو چې وچلوو، دومره خو یې وچلوئ چې کم از کم دنیا خو مو وویني چې پښتانه په دې شي خفه کېږي، دردېږي، دې شیانو ته یې پام دی. اوس خود په باجوړ کې وینې بهېږي، په مردان کې وینه روانه ده. او د پېښور او د نورو ځایونو پښتانه، مونږ د وزیرستان د بل ځای پښتانه څه شی کوو؟ مونږ د پوډریانو په ټرینډ کې ځانونه شریکوو. د شیانو ته د خلکو پام نه دی. کم از کم یو واره خو چې په سوشل میډیا په د ټولنیزو رسنیو په یو اتفاق راشو چې دا ووایو ریاست ته اوس څه غواړي. ریاست فقط په دې دماکو تاسې مجبوروي چې اپریشن ته رضا شئ. خو ګورئ پښتنو، که اوس راویښ نه شو او اوس په دې شیانو اکشن وانخلو، والله په بېله دا تېر جنګونه مو پې هېر شي. مه کوئ په لحاظ د خدای په ټولنیزو رسنیو د خپل برباد وطن په حق کې کمپین وچلوئ.